د خیر سره د اغه دویمه پړی خکارا کو او رازو د دینه مخه چې زه دا وېما چې ا موضوع ک شروع کو دا غنا ته دا موبایل را کا اخري کا نو نن الف خان شیرپاو تله دے الف خان شیرپاو تله دے 400 کی دز شوی دی په کچرو کې او کچرو سره بیا دی تله دے او د ڈی پی او سره ملاو شوی دی او کچرو کې ګرځي را ګرځیم لګیا دی زه حیران دائم دی ڈی پی او تا زیب الله خان تاسو دا مې کو نه بند کئ مهرباني وکئ تاسو دواړه دا مې کو نه بند کئ زه حیران ما زیب الله خان تا چې دې په دې حال کې چې دا یو سړی غل ډاکو او صرف مایکروفون نیولې دی او مخ کې ګرځي او دې د 400 پولیس ټول بلیک میل کوي دا وګورئ دا څه کوي لګیا دی دا وګورئ چې دا څه کوي لګیا دی د دې صرف دومره اندازه والی نورې خبرې خو به بیا کیږي صرف دا وګورئ چې دا ظالم ما پسې مزما د مرګ دپاره په 23 جون باندې ڈی پی او مالا سیکورٹی را کڑے وا او دے دا سیکورٹی او دا ڈی پی او خبرم نہ دے چی سیکورٹی دے لسنگا ورکڑے شوی دا دا ریڈر آگشتے دے ریڈر ڈی پی او ریڈر آگشتے دے عمر زئی تانا خود دا سیدا لکچ دا دا آگے ڈی پی او ہی دا عمر زئی تانا دا سیدا لکچ آگے دا دے ڈی پی او ہی دا رکا ہم دا سیدا دا او گو رہی اوس دا راته وای دا سو کلی انټرویو لګیا دی خبر یې دا انټرویو الف بل راته بل دینا پس ڈی پی او سره چې لګیا دی دینا دا الف خان شیرپاو دا انټرویو ولی لګیا دی خلکو نه اوس الف خان شیرپاو ڈی پی او 400 زیب الله خان سره خبرې کوي دا وګوره زیب الله خان دی دا وازی تیس کا یار ہر طرف تھا تفتیش شروع کرے لی اسپاٹ انسپیکشنوں کو اور میں قتل خلق سر میں خبریں اکڑی پولیس افسران سر میں خبریں اکڑی پدی مقبان دیزا چکم چمگا وکلا برادری دا جوڈیشری دا اس بند کا دا خبری ہے دا زیب اللہ خان دے ڈی پی او دے 400 ڈی پی او 400 دے زہران دا ہے ما زما پخپلا ہوا سر 22 جون بانی زما ملاقات شوے دے ام دی ڈی پی او سرا پا او دیو لما درخواست ورکڑے ہو دا سیکورٹی دا پارا 22-23 جون بانی دیو مالا سیکورٹی را کئی او پا آگے کی الف خان شیرپا اور نن چکم پا ڈسٹرک کی ودرے دلے دے کمپلیکس کی دے کے پا ما بانے پا 400 روڈ بانے کم وقت چی پولیس مالا را کرے شی پولیس گاڑے دا ما شی گنتے راوان دے دا زما سیکورٹی وا او بیا سیکورٹی زی پا زی بانے ودری کی لگیا دا او دا الف خان دو گاڑی ما پسیو دا بے غیرت میک نیولو وا دا دا خیبر نیوز لعنت دی شی پا دی خیبر نیوز دا خیبر نیوز پا مالکانو دے لعنت شی چی دس دہشتگرد او زیب اللہ خان تا خوبا کار دادا چی دینا تا پوسا کا خپل ریڈر نا چی سمرا پیسی دی زما دا مرد دا پر آخشتے وی دا نن چی کم سری دو مڑا شو دا ہم ستاسو دا غفلت دا وجی نمڑا شو ڈی پی او 400 زیب اللہ خان دیر نر سڑے دے خدای راستی وردی و سدس خون کئی لکہ دا ڈی ای جی وردی دے تو واچے ندابت یعنی یو پرسنیلیٹی اللہ غلو ورکڑ دا
داخی خبری ماو کتی مال رشک راگے خوزہ چی داغت دفتر نبار رہوا تما او ما تو سیکورٹی میں لاؤ شوا او آگا سیکورٹی کی آخشتو والا خلق سو کو خبری ریڈر آخشتے دے ریڈر زما دا مرگ پارے ریڈر آخشتے او علف خان دو گاڑی دو پولیس تا گاڑی پسی ما پسی دو گاڑی روانو او دا چرسیان پوڑریان پولیس والا سیکورٹی والا او دا پراتو وہ بیا غیب چو دا دسی بے غیرت محکمہ دا دا اولی بخ پلا او بیا دویج دا تمانچے کم دی نرالا دی پیو غریب تیسا خبر دے بہرحال دا خو وز ما خبرہ وز براتاو شو دا آغا والد سے بے خدای خبر چسا شو دا عمران دیوانا آغا بمراشی گورو چسنگا چل دے داغی رکیم خان ستاسو مایک بند دین مایک کولاو کئی السلام علیکم رکیم خان تاسو تا او محمد خان تاسو پا خیر را لی زما دی پروگرام تا اللہم خوشحال و آباد لرا وعلیکم السلام رکیم خان دا سم وعلیکم السلام ورحمت اللہ رکیم خان لکا تفصیلی دا خبر ہو کہ دا زیشان او دا علف خان او وسرا دا بل کاشف او آگا دا فاؤنڈیشن مالک چی کم دے اعجاز خان خو تا موائے ما تا خو خان نخ کری دا خو چرتا دا خان سپے دے چی دے آگا آگا دا کروڑ پتیانو سر آگا نواز شریف چال پیسی نور کئی نوکرانو لا دا چی کم بلیک منی والا دے کنا تور پیسی جس میں نہیں دا آگا ساتھ لے دے دا دا دی اقبل دی کی اسم نشتا رکیم خان وائے آتا دا دی کسا لگا پوراو کچی دا خلق خبر شی او زخ خواست کوما دا عمران دیوانا پلار تا کاغر آگے چرتا نو دیر خبئی لالا دادا سی حساب شو بیگا بتا سو سر دا والد صاحب خبریم شی وسنا صحاده پوری بتا سو معلوم شی وے دا سی حساب دی لالا چې دا سوشل میډیا باندې څنګه د عمران دیوانا هغه ویډیو غانې راغله आवाज می ټیک دې سما आवाज صحیح دی ها چې کله د عمران دیوانا هغه ویډیو غانې په یوټیوب باندې راغله چې هغه په سرک کې پوری کیږي او دا غنه چا ټاپی پی لګولې دی او چرته کې سوال کوي نو دغه ویډیو غانو دوباره یو زل بیا عمران دیوانا را اوچت کړو ٹھیک شو چې دا را اوچت کړو نو خلکو به هغه ځای کې مونږ اکثر خلکو منشن هم کړو چیرې تاسو د مخ کې به ویډیو غانې تاسو سره کولې او چینل به تاسو په مخ کې کولې او یوټیوبونه به تاسو په مخ کې کول نو اوس تاسو نشته تاسو چرته نو اول خبره خدغه ده چې زه خلکو ته ما صرف او صرف دومره جواب دی چې صاحب زه چې د عمران کور ته پیسې ورلېګم زه چې د عمران کور ودانې ته پیسې ورلېګم زه چې د عمران بچو ته پیسې ورلېګم علیب خان ته وایم زیشان ته وایم او د کاشف ته وایم چې زه ستا په شان د کیمرا نه کولاوم چې زه کیمرا کولاو کوم چې قدرمندو عزتمندو او دا داسې او دا آسې او بالکل چې څومره د انډیا والا ایکټینګ وي هغه په تو کې نه دربونه بزي زه خلکو ته کیمرې نه کولاوم ته دی والد صاحب نه دی پوښتنه کوي شي تفوس کوي شي ته مو دغه خلکو سره کیمرې نه پاس مو څه څه سره کړی دی او څه څه نه دی سره کړی مو په دغه خلکو باندې چینل مخ کې کړی دی کڅم کړی دی خو بهر حال زی والد صاحب سره پم دغه را بيتي بندي او مسيارا د عمران دی ونا خو ایسم شروع کړی دی او ډری هم شروع کړی دی د ته اوست طریقه وکړه والد صاحب ته خبره دا غوا تر کیم جان مو خو جرګي هم دی مرکیم هم دی خود سي طریقه دی چې پیسې حواله کر سره درک لګيږي خو مو خو من سهر ته هم بوت للو او دینه علاوه مو پېښور لیډرینګ هسپتال ته هم بوت للو خو څه د سي خاطر خو غور کی ونه شو نوز به څه طریقه کو مو دا خبره وته وکړه چې مونږ وی د ریس سره په کانټیکټ باندې یو هغه ځې طبيب یا د خبره وکړه لالا صدقې ادارې ته بتللو د پاره مو سره هیڅ قسم ته پیسې نشته مو ته خبره وکړه ته زب خیر دې پیسې دې تر وخلم ځکه سم سره د تایم لالا صدقې د کورمی ایم پی حکومت دې ریا شین صاحب دغه ته تاسو کال وکړه پښتنه ته نه وکړي په خدای قسم سم مو دغه ټلیفون کړی دې مو ته پیسې راولېګا اگر ته وای چې شپې 12 بجې زی ته څنګه پیسې درولېګم او بارهول مونږ ته پیسې پیدا کړې بل چانه مرخص دی ګوډه مو یو دالتي کور مې کې ونی ولو یو مو پېښور کې ونی ولو لالا دغه ټیمه پوری د زیشان او د کاشف وری اوری پوری څه خبره چي غنوا او په سوشل میډیا باندې دوی یو قسم ته غل غولې او پوسټونه لګولې او چیرې څه طریقې سره وي خو بس راکې چې کو مونږ ته دا څه علم مونږ ته دا څه خبره وته صاحب ته ته بوزي دی باندې به تبیا وي د څه قسم ته بزنس شروع کړي دا که قسم ته غاټې په شروع کړي او خبرې مقصد تر زمه سهار کله وختي شو ان بجې مو تر ویډیو کړی دی یو منټ رکیم دارا ته وایا دا ستاسو د ایم پی ای دومره بے غیرت دی دا ستاسو ایم پی ای او دا ناظم چې سره راغلی دا دومره د انسانو چې دې د خپل کور می ایجنسی والا سپکواله کولو
دا څنګه ایم پی ای دته سی ایم پی ای باندې خو زه لعنت لیکم دا زیشان چې لګیا او دا ایم پی ای دی وای د سی ایم پی ای د پټه زما طرف په لعنت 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 په دې سی ایم پی ای باندې د سی بغیرت ایم پی ای باندې شل زره لعنت شه چې دا کور مې نوم شرمای لالا د کورم ایم پی چکم دے اگر ډیر غیرتی سړی دی ریاض شاهین دا ایم پی د کورم نه دی دا د جلی د لگانو د ځان سره په خپل بل ځای نه دغه کړی دی دا ایم پی نه دی یو قانون دی ماته دا ثابت کی چې دا ایم پی دی کم ځای نه دغه ایم پی راغلو ریاض شاهین خو په خپل کور کې ناشته هغه زتا سره ملاو کوم چې هغه څنګه روغ دی او دا څنګه روغ دی دا د کم ځای نه ایم پی راغلی دی چې د خلکو سره ملاوي چې دغه ایم پی دی ایم پی نه دی اسی و ډراما دا رکیم شاه دا خو هغه وویل چې دا ایم پی ای دی دا ویډیو یې پرته دا وای دا ناظم صاحب دی دا ایم پی ای دی او دی 500 روپیا فنډ ورکړلو او دی دا وکړلو د دې دا او دا ایم پی ای دسی بغیرت ایم پی ای چې کورم ایجنسی خرڅی نه نه لالا دریا شاهین نوم دی ایم پی ای صاحب هر چاته ته پښتنه کوله شي الحمدلله مونږ ټوټل کورم ولا چې څومره خلک یو بالکل هر سړی ته خوشاله دی زی از ا رپورټر دی یو سړی چمچګیری نه کوم خو حقیقت به همیشه د پر ایم لالا د ټولو پر میولو ته هم ایم د ټولو پښتنو ته هم ایم قسم په الہی کداغه سړی چې د کوم ځشان کې نه ولې دی د کوم کاسي وسره کې نه ولې دی دغه سړی نه ایم پی دی و نه ایم پی او نه به ایم پی کیږي غنه ز خبر نه خدای ایم پی بالکل هم نه دی دا د تورې وړې او سیدون کې دی دا د ضلع هنګو دی دغه سیدون کې دی دا د کورم نه کوم ایم پی روغللو خو بس دا خلک دي چې وی وز ویر کوي لایکونه هم ویر کوي بس صرف هر یو سړی لګیا دي چې ماشاءالله وته ولیکا او نایس وته ولیکا او خاص او اباد نه بڑا دا غلو ته چوک دي سکی رکیم جان تا ته چې دا ایم پی ای نه دی دی خزي پوسې دا چې کوم سره ناستو دی ولې نه ویل چې زه ایم پی ای نه یم دی خو ځان د سټی ټکړاو او فوټواني استو د سله کدا باز غونته او دا مرض غونته مخې کولو لالا بس داسې سوچ به کړی وي هغه چاته چا څه ویلي وو چې یاره که یو ځلې د ورځې دپاره بادشاه جوړ شي نو ته به بیا څه کوې نو سړی به ډېر زیات خوشحالېږي چې یاره یو ځلې د ورځې دپاره بادشاهي درته میلاو شوه بس وشو خو بهرحال دغه سړی د دې ته تحقیق کولی شي ګورنمنټ ادارو نه یې تحقیق کولی شي پارلیمنټ کې تحریر کولی شي هر ځای نه چې کوم دی د دې ته تحقیق کولی شي د کورمې ایم پی ریاض شاهین د کني کمنټونو کې دی وای خلک کمنټونو کې دی وای کورمې ایم پی څوک دی یو منټ رکیم جان بیا خو پکار دادا چې ریاض شاهین دی او کار سو کې ایم پی دی چې هغه د دې ځان سره سما راکا کې او د کورمې والا ته پکار دادا چې دا ایم پی دا خو مته چې ما ویل چې دا قران په دروغ خوري دا په دروغ انسپکټران هم جوړه قران یې زره قران زره ته مکمل حقیقت خې مزید ته ثبوت سره حقیقت خې مده په قران باندې دا سلاس کېګ دی د هر چا ورې دلی د ټولو پښتنو به دا خبر دغه ویډیو به لیدلی وي چې په قران لاس کېګ دی چې ما دې دغه قران وې هغه ویډیو کلیپ هم دته خېمه چې ما دې دغه قران وې چې ما د عمران دیوانه مو اواز دې بیا سکرچ شو ستا نت کې بیا فرق راغی رکیم جان ستا نیٹ کی بیا فرق را گئے حضرت آقا نیٹ پر برابری کی آقا با بیا شی محمد خان تا سوے مو دیر خبری دی جڑا گو خوال دا لیشا پلور پسی سب دخو انویسٹیکیشن کو اونا دا انن میں وکا تو یقین وکا لکا آقا ببر سنگ دال دا کدا یو گنا دو اس کے کونو پلور دا اچھی مطلب ایمو جو در سے بھی اوقات آگان دیو ہستی آگان دیو گا نا جی جی نو دیتا کو آرے گی تا دا سے خبر ہے وکا زخو دتا دیر حریون ہے زکا شیدہ تولو پختنو تا زیاری کئی یار جی جی دس رب سکر دا دیکھو ما یو اپریشن کرے دے او بل غٹ اپریشن پاتے دے یارا دینه به چا دړي نشو یاستا خو تو نه به دسه دړي وایسته کنا چې زه ته دا دیو خبر مو را دا وکړه دا جی دا وکړه د دې چې راډو جی دا مې تا ته خاص ده خدا او تا ته گیفت تر کوم دی لیشه مور په مخ کې دا خو تا اوسې زل دا خو دې غرق علیشه مور خو به ور واخلي چې راشه کنا خبر ده دیواره ده راډو غره ده بار ده روانه ده راځه ټینګيګه پرون دا زاهد دې شاه خټک سر دې زره روپې راولې غلې دا دې دامه تاسو را وعده ده کنه دا اوس ته دې شاه مور او دې شاه 007 دې په مخه لاس درچو چې دا وچوا او سره به جلای کړی
بولی تبار وي زندہ باد وایسے بس دې دا چې تو دونه ډوډو وایې چې نه دونه ډوډي چانه شي ستاره خان شه په سره مې ور خبرې کولې جی او اوس مې درڅ کنا او اوس درڅ کنا او او بالکل کول او راځي دا د نمبر په کوم ډیر کړه او په کیمرې باندې په ویډیو باندې مو کال واتس اپ باندې میسج وته وکړو کنا مې دا چې علي خان چې چاته خبرې کوم دب ما ته په مخ یو سټیګر ورسته ولو علي خان فاونډیشن اکاونټ نمبر ورسته ولو او مې ما سره خبرې وکړه کنا خبرې ما سره نه کولې بل ډارې کې وې چې پیسې ورسته وا ورګه ما بس بیا خو لکه ماته د بیا ریپلی رو نه کړه بس دوی چې کله چې تا ما اکاونټ ته پیسې راشي نو غوږی بازو تاسو خبرې کوم ما چې ښه نو تا ته مې کومې دړیونه وایسته کنا دا ډکون دي قسم په خده د ټول ډکون زی تشې دي اوس بل ورځ ته سوچ کوم شپې قرآن مجید باندې لسنه کې دلی وها بالکل ښه بل داسې نومونه جوړي ته به زه کوې چې هغه تو چې یوه خبره څه ته کوله چې دی انډیا الیکټرون نه دي چې هغه فلم جوړوي داسې سړی دو ته به زه کوې چې کا دی ته په کور کې مړی شي دي بالکل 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 قسم دې داسې سړی ته مو وو چې ګوردا خرڅوم مړه ګوردا غا ته خبره کنه چې ګوردا مړه څوک پلار ته نه ورګي دا یاد وساته دا غټ گن کا پاندی دیو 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 پدی ایموشنل پروگرام باندې دنیا لوټ کړه دا یتیم خانی نه کور جوړ کو گاڑ پیسې اوس نه خی پیسې پټی کړ دی ګټونو کی خې دی تمړه پندار عمران دیوانه پسر را ده